یو حدیث دی دیر ناشنا حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وو چی کل قیامت پرز اجرون تقسیمی گی کنه نو دا مصیبتون والا برا مخکش پا دوی با اجر تقسیمی گی پا چاچی مصیبت را گره سو بیمارو سو غریبو واوری دا گره ها سو غریبو سو بیمارو دا چا بچی نکی دو پا چا قرزی دیری وی چا تا سموسیبت چا تا سموسیبت دا طول برا مخکش دا چا موبیل کو آگا بند که موبیل نو دا مصیبتون والا برا مخکش کله چې دوی دا اجرونه ویني کنه کله چې دوی دا اجرونه ویني دا چې دا بی حساب اجر الله ور ورکي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی به بیا وی وی ارمان چې په موږ دومره مصیبت راغلی وی چې چا په موږ غزو باندې زموږ د غوښې منګز کړی ارمان چې په دنیا کې د اوسپنې په موږ غزو باندې چا زموږ نه د غوښې منګز کړی وی په موږ داسې سختي راغلی وی ولې هلته اجر ولی دا لوی اجر دی نو غربت په دې صبر او الله به لوی اجر دی سړي له ورکوي بل یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله په خپلو بندګانو ښه پوهېږي د چا سره غریبي مناسب ده هغې غریب کړی دی چا سره مالداري مناسب ده هغلی مالداري ورکړی دی خو بعضې خلک ګوري د الله بندګي په مالداري کې نه کوي نو د هغوی سره څه مناسب دي غریب وایلی بس په غریب والی کې ګړي وړي وای نو دا وی سره مناسب دی چې مال وسري نو ته چرته د موجې زول په دې حال يم په دې کم چې يم دا بستا د پاره غوري د اخرت په لحاظ د دین په اعتبار سره دا حالات په کمو کې چې ته دا بستا د پاره سي دا وګوري چرته به دلنه ګلی شي کوي نه کوي او څه چې په تقدیر کې نو پای کی زمون دا پارا سرے خیر دی او یلوی رب پا عرش دا پاس سرے اگا با منگ نزے گئی اگا با منگ نگڑ وٹ گئی اگا اخپل بندگانو سر ظلم زیادتے نکے نو چرت پا مصیبتونو کی گڑ وٹ کے گا ما جو پتر دا سی ملگریش تی غریبانا ہند اکثر غریبانا ہندی خصوصا مسافر چلل ترازی چکر اللہ ہونے رازی مشرای خپل ملک پریدی خو سب ضرورتی دی کنه سوزی ری دی کنه اسی سوک ملک پریدی نه پریدی نه اسی سوک مور پلار خوا پریدی نه سوک ده خزی بچو خوا پریدی نو دی طول ملک رو تا منگ داوائیو چی پا عرش و لوی رب دی آغا با منگ نزای کئی اوز اکثر ملک رو تیو مثال ورکو ما چی کرا دا پلار رو لگی خپل بچی سر لو بکی ما شوم نو چطایی و بیرانیسی و چې برې غزار کړي نو هغه ماشوم ژړې کې خاندې ولې خاندې پته ده چې لاندې یو مټور سړی ولاړ دی ما برانیسي ما ځمکې ته کتې نه پرېږدي نو په عرش باندې یو رب دی څنګه به ما ورته نه امیده کېږو مسلمان د نه امیدۍ خبرې نه کوي هر حال کې به انشاءالله الله زموږ مرسته کوي حکومنگ چرت دیگر رب لارا مضبوط رو نیو کنه نو بیڑی غیرتی ذات تی گره دیر غیرتی ذات تی چرت با دی یوازی پرینه دی او چرت با دی گڑ وڈ نکی